الحمدلله زمونږ زله محمد کې ډېر ښه کمپین کې مخکې چې دی دریو یو صرف یو درخواست زمونږ مشران ولاړ دي ډېر اهم رول د مشرانو د علما کرامو د ډیسټریکټ انتظامیه دي دوی سره سره کته سو ګوري اکثر دا زمونږ چې کوم د کرونا وایرس مسله رااله د دې په وجه باندې زموږ چې څو مخصوصه کمپین د پوریو هغه رنګ نه دی چې دل څنګه چې دل پکاله کته سو ګورې زموږ اکثر دغه کې د هسپتالونو کې مسلې راغلي وي سمره هارت پیشنټ ټو نور پیشنټ ټو هغوی ته تګ راتګ کې مشکلات دغه رنګ د پوریو ټیمونه ما هغه رنګ نه دي تیرې څنګه چې تل پکاله موږ ته یو ټیم ملاو شو الحمدلله هغه چې کومه بلا وا او کومه فتو او کومه عذاب وو هغه څنګه څه مطلب دا دی چې کمې پکې راغلي دي اوس موږ له څه سیز فوکس کول پکار دي همدا سیز موږ له فوکس کول پکار دي چې د پولیو کم ټیمونه دي زیات زیات رسېدل کم ماشوم هم پاتې نشي هر ماشوم ته د پولیو ساس کې ملاو شي دا زموږ د روان مستقبل لپاره او به د ټولو غټه خبره دا زموږ لپاره ژوندې مثال دی کم رور چې ولاړ دی دغه صرف او صرف دا درد هغه فیملی محسوسولی شي چې د چا ماشوم په دې مرض کې اخته شي زه امید لرم ان شاء الله چې زموږ ډیسټریکټ انتظامیه زموږ مشران علما کرام ټول به دې کې کردار ادا کوي او دې مرض ختمولو لپاره ځکه چې دنیا ډېره مخکې تللې ده هلته دا ختمه شوې ده پاکستان کې چې کومه پاتې ده د دې د ختمولو لپاره به ان شاء الله یو موټی یو طاقت جوړیږو د خیر سره او دا بیماری به په شریکه ختمو ډېره